هر صفت چې خالق اخې په بنده کې هر صفت چې خالق اخې په بنده کې تر هماو گویایی والا گوهر دی ژبه د الله تعالی د طرفه ډیر لوی نعمت دی چې په اساس یې انسان ته حیوان ناطق هم ویلی شي ولې چې نور مخلوقات د ده په شان د ژبې ویلو جوګه نه دي په هغوی کې دا صلاحیت نشته. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم ډاکټر شهاب عزیز ارمان او پروګرام دی نړیوالې ورځې. نن یویشتمه فروری په ګرده نړۍ کې د مورنو ژبو د عالمي ورځې په توګه نمانځلې کیږي. غواړم چې په دغه حواله اهم کلیدي معلومات تاسو ته درکړم او دغه پس منظر ستاسو مخې ته کیږدم چې دا یویشتمه فروری د مورنو ژبو د عالمي ورځې په توګه څنګه مخې ته راغله. خو د هغې نه مخکې یوه ضروري خبره دا ده چې د ژبې په حواله د تیرو څو سوو کلونو نه ځینې ساینسدانان، ځینې فلاسفران او ځینې چې موږ ورته انسان پوه ویلی شو انتروپالوجستان، هغې مختلفې نظریې ورکوي. د دې سر چې کوم دی د ډاروین د تیوري آف ایولوشن نه ښکاري چې ښودلی شوی دی، څنګه چې هغه نیغ په نیغه خو د ژبې په حواله څه نه دي ویلي، خو چې د هغه تیوری یو طرف ته د انسان عظمت او وقار ته نقصان رسولی دی، نو هغې سره ارومرو ژبې ته هم د نقصان رسیدو کوشش په دغه تیوري کې شوی دی. مونږ داسې دلایل لرو د خپل کتاب قرآن حکیم په رڼا کې چې د هغې په اساس ویلی شو چې آدم علیه السلام ته د روح پوکلو سره سمه الله تعالی د ژبې د ویلو صلاحیت هم ورکړی دی. دغه دلایل مونږ ته په قرآن حکیم کې ښکاري. زه هغه آیتونه ستاسو مخې ته ږدمه چې وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والارض واعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. مفهوم د دې آیتونو څه داسې دی چې الله تعالی آدم علیه السلام ته ټول نومونه وښودل، بیا یې دغه هر څه په فرشتو باندې پیش کړل او ورته وویل چې د دې نومونو متعلق ووایي که تاسو ریښتوني یئ. فرشتو وویل چې یا الله ته پاک یې، مونږ ته خو صرف هغه علم دی کوم چې تا راکړی دی، یقینا ته علم او حکمت والا یې. بیا الله تعالی آدم علیه السلام ته وویل چې دې فرشتو ته د دې نومونو متعلق خبر ورکړه. نو هر کله چې فرشتو ته د هغه ټولو نومونو متعلق آدم علیه السلام وینا وکړه، نو الله وفرمایل چې آیا ما تاسو ته نو ویلي چې زه د ځمکې او اسمانونو په غیبونو ښه پوهیږم او په هغه څه هم ډیر ښه پوهیږم چې تاسو یې پټوئ یا یې ښکاره کوئ. د دې آیتونو نه ګرانو کتونکو اندازه کیږي چې آدم علیه السلام ته ژبه په جبلي او فطري توګه باندې ورکړې شوې وه. څنګه چې ډاروین او د هغه همنوا او ځینې نور نظریات دا وایي چې انسان دنیا ته راغلو د دې ارتقایي مراحلو نه تیر شو، موجوده شکل ته رارسېدو کې زرګونه یا لکونه کلونه لګېدلي دي، او دغسې بیا ژبه هم د ډېره په مزه زده کړې ده. په هغه حواله نور هم ډېرې تیوریانې دي، نظریات دي، په هغه تفصیل کې نه ځو، خو د دې آیتونو نه دا پته لګي چې آدم علیه السلام انسان اول دی. دا پته ته هم لګي چې الله تعالی ورسره په خپله کلام کړی دی، چې الله ورسره کلام کوي نو بیا په پیغمبرۍ کې هیڅ شک نشته. او دغه واضح ثبوتونه په قرآن کې موجود دي چې هغه انسان اول هم دی، پیغمبر اول هم دی، او هغه ژبه ویلې ده د ړومبی سا سره سمه. نو د هغه په وجود کې الله تعالی د ژبې ویلو دغه صلاحیت تاول نه ښودلی. نو د دې نه مونږ ته اندازه کیږي چې د ژبې اهمیت څومره دی. بیا که مونږ وګورو نو الله تعالی چې هم وخت په وخت د پیغمبرانو په ذریعه خپل پیغام او خپل دین انسانانو ته د زمانې موافق راستولی دی، نو په هغې کې کتابونه او صحیفې آسماني هغه راغلي دي، او هغې کې هم د یو ژبې په بنیاد کلام شوی دی. لکه د انجیل ژبه د سوریانی وه، د تورات ژبه عبرانی وه، او زمونږ د کتاب قرآن حکیم چې راسخ ناسخ او اخیری کتاب دی په خاتم النبیین حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی، نو د هغې ژبه عربي ده. نو الله تعالی هم انسانانو سره
په یو ژبه کې کلام کړی دی. بیا موسی علیه السلام چې کلیم الله ورته ویلې کېږي، هغه سره هم الله تعالی خبرې کړي دي، کلام یې کړی دی. دغه ټول دلایل زموږ مخې ته دي. نو د دې نه پته لګي چې د ډاروین د ډاروینزم چې کومه تیوري ده، د تیوري آف ایولوشن، د هغې د انسان عظمت، د هغه تکریم او د هغه وقار ته نقصان رسولی دی. د یو ځناور په شان ډیل کړی دی. حالانکه الله تعالی وایي چې ولقد کرمنا بنی آدم، ما نفس بنی آدم ته تکریم او عزت ورکړی دی. او دا به د انسان بې عزتي وي که هغه موږ داسې وګڼو چې هغه د چینجي نه شروع شوی دی او جناب بیا تی پیشو جوړه شوه، بیا سپی او تر دې حد را رسېدلی او داسې په مزه مزه یې ژبه زده کړې ده وغیره وغیره. دغه ډېر لوی تفصیل دی، زه په هغې کې نه ځمه. خو زه راځمه چې 21 فروری په نړۍ کې د مورنو ژبو د عالمي ورځې په توګه منزلې کېږي. نو د دې په شا به خامخاصه پس منظر وي. دغه پس منظر څه دی؟ او اقوام متحدې کله دا ورځ د ژبو د نړیوالې ورځې په توګه د نمانځلو قرارداد پاس کړی دی؟ نو دغه چې کومه خبره ده هغه په دې توګه دا ډول ده چې موجوده بنگلادیش چې په هغه وخت کې ورته مشرقي پاکستان ویلی کېدو، نو د ابتدا نه د پاکستان د جوړېدو کال 1948 نه اردو د پاکستان قومي ژبه نیشنل لینګویج منلی شوې وه. د هغې دا مطالبه وه چې بنگلادیش چونکې مشرقي پاکستان دی او موجوده پاکستان سره د هغې ډېره فاصله وه، هلته د هغوی ژبه بنګالي وه، نو لحاظه بنګالي دې هم د یوې سرکاري او تعلیمي ژبې او د قومي ژبې په توګه ومنلی شي. ځکه چې په هغه وخت کې د سټیټسټکس مطابق د بنګال د آبادۍ تعداد او د دې موجوده پاکستان زموږ د وطن د آبادۍ تعداد چې کله 100% او نو په دې کې 52% بنګالیان وو او 80% د دې مغربي پاکستان اوسیدونکي وو. نغی په دغه بنیادونو باندې خپله خبره کوله. خو د هغه زمانې چې کوم مرکزي تعلیمي وزیر و فضل الرحمن هغه د اردو دپاره چې کوم دی ګړندي ګامونه پورته کړه او دا زر تر زره چې کوم دی په تعلیمي نصاب کې او په دې سیزونو کې شامله شوه او سرکاري ژبه هم ومنلی شوه. نو دغې سره احتجاجونه روچت شوه د هغه ورځې نه، او په احتجاجاتو کې ورځ تر ورځه زور راتلو. بیا دا د کال 1952 خبره ده چې د بنګال ځینې طالب علمانو هغې د دې حکومتي فیصلې په مخالفت کې احتجاج وکړو، او دا احتجاج چې کوم دی نو په دغه ورځو کې دفعه 144 چې ورته وایي، دفعه 144 هغه نافذه شوې وه. د احتجاجاتو د ردعمل په توګه چې اجتماع به نه جوړېږي، خلک به نه رایه غونډېږي. خو د ډاکا یونیورسټۍ بنګلادیش په احاطه کې دغه طالب علمان خوشانه راغونډېدل شروع شو، او هغې د خپلې ژبې د حق دپاره خبرې اترې کولې. دا د سحر 9 بجې وې په دغه ورځ باندې. وایس چانسلر صاحب او نور افسران هم په یونیورسټۍ کې موجود وو، د هغوی د دفاع دپاره یا د یونیورسټۍ د بچاو دپاره یا د دغه احتجاج د روکتان دپاره. پولیس هم په ډېر تعداد کې دغه ځای ته راورسېدو، او هغې چې کوم دی خپل اقدامات وکړه چې طالب علمان یونیورسټۍ په لور دغه نشي ګامزن نشي او هلته څه نقصانات ونشي. خو طالب علمانو تقریبا په باندې 11 بجې د پولیس والو چې دا وسله والو د هغې د قطار د ماتولو کوشش یې وکړو. یونیورسټۍ طرف ته مین دروازه چې یوه لویه دروازه، هغې طرف ته هغې خپل مار جاري وساتلو. په هغې باندې د انسو ګیس شیلینګ وشو چې هغې سره ځینې طالب علمان خو د موقع نه وتښتېدل او نږدې میډیکل کالج او په هغې کې پناه واخیست، او ځینې دلته ولاړ پاتې شو او خپل مرام طرف ته هغې د تلو کوشش کولو. د دفعه 144 په رڼا کې ډېر طالب علمان گرفتار هم کړی شو. کوم طالب علمان چې د دغه موقع نه په تیښته بریالي شو، نو هغې د ډاکې د قانون سازي اسمبلی د عمارت مخې ته رایوځای کېدل شروع شوه، او د هغې مطالبه دا وه چې د اسمبلی اجلاس دی، نو په دې کې دې زمونږ د بنګالي ژبې د یو قومي ژبې په حیثیت ته منلو دپاره آن بورډ قرارداد پیش کړی شي. دغه مطالبه هغې لرله، او په دې د دې مطالبې په رڼا کې هغې په قانون ساز اسمبلی باندې د ورتلو هڅه وکړه. چې د دغه هڅې په رد عمل کې پولیس والا ډزیو کې په ډزو کې یو شمیر طالب علمان جوبل شو، او په هغې کې 4 طالب علمان چې د هغې نومونه عبدالسلام، رفیق الدین احمد، ابوالبرکت او عبدالجبار یادیږي، دا شهیدان شو. او څه چې کوم دی گرفتار کړی شو، څه زخمیان شو،
دا خبر چې کله په خار کې خور شو نو دوکانونه بازارونه دفترونه سره بند شو او دې احتجاج د طالب علمانو نه سیوا د عامو خلکو توجه هم ځان ته راوګرځول او دغسې په ټول خار کې احتجاجات شروع شو. په دغه اسمبلی کې ځینې ممبرانو چې مونارنجن دھر بوشونات کومار داس شمس الدین احمد او دیرندرانات دتا دی د هغه زمانی وزیرانو غړي د اسمبلی دی وزیر اعلی نور الامین صاحب ته وویل چې ته د دغه طالب علمانو چې زخمی شوي دي د هغې د پوښتنې دپاره اسپتال ته لاړ شه د اسپتال دوره وکړه او دغه حکم هم جاری کا چې د اسمبلی اجلاس دې ختم کړی شي ځکه چې دا د یو غم ورځ ده د افسردګۍ ورځ ده مرګونه وشوه ژوبله وشوه. خو په هر حال دغه غړو نه علاوه ځینې نور خلک وو لکه مولانا عبدالرشید یا شرف الدین احمد شمس الدین احمد او محسن الدین احمد چې دې خبرو ته د دې ښاغلو مرسته هم حاصله وه ولې وزیر اعلی صاحب دا خبره ونه منله او دغسې دا د 1 فروری 1952 خبره ده. بیا په 1 می 1945 کې قانون ساز اسمبلی د مسلم لیگ پارټۍ په مرسته دا مسله حل کړه او بنګالی ژبې ته د سرکاري او تعلیمي ژبې حیثیت ورکړی شو. په 1 فروری 1956 کې بنګالی د پاکستان دویمه سرکاري او تعلیمي ژبه ومنلی شوه او په آرټیکل 244 کې ولیکلی شول چې د پاکستان ریاستي ژبې به اردو او بنګالی وي. دا د دې ټولې واقعي پس منظرو د هغې نه راپدې خوا په بنګال کې خو دا ورځ نمانځلی کېده او د دې چې کوم شهیدانو نو هغې ته به خراج تحسین پیش کېدو د دغه شهیدانو په یاد کې یو مانیومنټ هم په بنګال کې جوړ شوی دی چې شهید مینار هغې ته ویلی کېږي. په 1 نومبر 1999 کې د متحده قانونو ذیلي ادارې د اقوام متحده ذیلي ادارې یونیسکو یونایټیډ نیشنز ایجوکیشنل ساینټیفک اینڈ کلچرل ارګنایزیشن چې موږ ورته د متحده قانونو د تعلیمي ساینسي او ثقافتي تنظیم په خپله ژبه کې ویلی شو د هغوی لخوا دا ورځ د مورنو ژبو د عالمي ورځې په توګه د نمانځلو دپاره باقاعده قرارداد په 1 جنرال اسمبلی عمومي اسمبلی کې پیش او منظور کړی شو او دغه شان 1 فروری د مورنو ژبو عالمي ورځ وټاکلی شوه او باقاعده د 1 فروری 2000 راهسې تقریبا د دنیا په 200 ملکونو کې دا ورځ نمانځلی کېږي. په دې ورځ باندې علمي ناستې کېږي، سیمینارونه کېږي، واکونه او نور پروګرامونه کېږي چې په هغې کې هر قوم د خپلې خپلې ژبې د پرمختګ د اهمیت ارزښت او د هغې لا نورې ښکلا او ځلا په حواله باندې خبرې اترې کوي. د دې مقصد دا وي چې قام ته دا شعور ورکړی شي چې ژبه مور ده او د ژبې اهمیت سیوا دی او قانون ترقی هله کولی شي چې هغې په خپله ژبه باندې غیرت وکړي او په خپله ژبه کې د لیک لوست جوګه شي. دغسې دې سره ثقافتي رنګارنګي دا هم تړلې شوې خبرې دي. نورم په دې حواله باندې ډېرې خبرې کېږي. موږ چې د پښتو ژبې ویونکي یو پښتو سره هم دومره مینه لرو لکه څومره چې نور قومونه خپلې ژبې سره لري. پښتو زموږ مور ده، د هر چا ژبې ته د هغې د مور حیثیت حاصل دی. موږ د کومې ژبې مخالفت نه کوو، ټولو ژبو ته درنښت لرو، احترام لرو د خپلې ژبې د لا نورې ودې پرمختګ ترقی او ځلا دپاره. د تعصب او نفرت نه بالاتر په محنت او احترام باندې باور لرو او هیله ده چې د نړۍ نور څومره قومونه دي نو هغوی به هم زموږ د ژبې په حواله هم دغه قسمه جذبات لري. په آخره کې به زه د پښتو په باب له یو څو ضروري معلومات هم تاسو سره شریک کړم چې دا وخت په نړۍ کې د پښتو ژبې د ویونکو شمېره تقریبا 60 میلیونه ته رسیده، یوه محتاط اندازه نه، د دې نه زیاته هم کېدای شي. پښتو د ویونکو د شمېر په لحاظ په نړۍ کې په یو کم 30 نمبر باندې راځي. د معیاري ژبو په فهرست کې د پښتو نمبر د یوې معیاري ژبې په توګه په نړۍ کې دا وخت 50 نمبر دی. او پښتو هغه ژبه ده چې کومې ژبې په خلا کې ویلی شوي دي نو په هغې کې یوه پښتو هم ده. پښتو په خلا کې چې وویلی شوه نو دا 16مه ژبه وه چې
په خلا کې د ویلو اعزاز ورته حاصل شو. دا سړی څوک و چې د خلا کې پښتو ویلې وه؟ دا د کال 1900 یو کم نوي عیسوي خبره ده چې د روس سره په یو خلایي مشن باندې د افغانستان میجر عبدالاحد مومند هم تللی و، او په هغه ځای کې هغه د فون په ذریعه یا څه ټیکنالوژي چې وه د هغې په ذریعه خپلې مور سره خبرې وکړې په پښتو ژبه کې. نو دغسې پښتو یوه داسې ژبه شوه چې په خلا کې هم ویلی شوه. د پښتو د کلاسیکي شاعرۍ په حواله مختصره خبره دا کومه چې په مشرق کې په سوونو ژبې ویلې کېږي. د مشرق علمي ژبې چې کومې دي، عربي او فارسي، د هغې نه پس د کلاسیکي شاعرۍ په حواله صرف د پښتو نمبر راځي. پښتو په کلاسیکي شاعرۍ کې د عربۍ او د فارسۍ د سیالۍ کولو هڅې کړي دي، او که هغې سره سر په سر نه ده نو هغې پسې د پښتو نمبر دی. د مشرق بله کومه ژبه د کلاسیکي شاعرۍ په حواله د پښتو د مقابلې نه ده، دغه زموږ دپاره یو ډېر نیک فال دی، او ټولو ژبو ته احترام لرو، درنښت لرو، او غواړو چې نور خلک بیا هم زموږ ژبې ته احترام ولري. خپلې ژبې او خپل ثقافت دپاره کار کول، د دې د پرمختګ دپاره کوششونه او هڅې کول، دا د دې ژبې په موږ باندې حق دی. دا به ټول سره کوو. خبرې د امیر حمزه خان شینواري صاحب په دغه شعرونو باندې ختمومه چې خپلې ژبې خپل تهذیب وته چې شاکا ملګرتیا له هغه قامو ژوندون نه کا، اول خپله ژبه پسته نورې ژبې، بې بنیاده عمارت خو سمون نه کا. والسلام.